انګلیش لانګویج کې ټول نه زیات یوز تاسو د هلو هاي کوي چې دغه یوز تاسو اکثر غلط کوي او صحیح یوز څنګه کیږي پر ایگزامپل زه تر نوټس کوم اکثر موږ ریسټورانټ کې ناس خوراک کوو او یو ویټر ته ځا واس کوم چې هلو ویټر نو غلط طریقه ده هلو ویټر نو ایکسکیوز می ویټر د هلو هاي مطلب دعا سلام دی السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه وایي نو تاسو دغه مې استعمال یو کس اواز کوي کالینګ کوي دا اټینشن ځان ته ګریپ کوي نو موږ استعمالو دغه لپاره ایکسکیوز می تاسو هم ایکسکیوز می استعمالوي ریممبر دیس د پوینټ ان سزین کې یاد ساتئ یا پر ایگزامپل تاسو نو مخکې یو کس روان دی لار بند کړی او تاسو ته چې لکه ایکسکیوز می هلو نه ایکسکیوز می د دوه طریقې ما خو یو ریسټورانټ کې ناس خوراک کوي ایکسکیوز می باندې ویټر ته आवाज کوي یو ځکه پر ایگزامپل یو کس لار بند کړی ته لکه ورا خوښ ته فام نه دی ته چې لکه ګور ما ته ورا خوښ هلو لکه ورا خوښ نه ایکسکیوز می لکه لار راکې ایکسکیوز موږ دا لپاره استعمالو بل پر ایگزامپل یو ځکه ته خبرې کې او ستا کمیونیکیشن د بل کې سره سٹارټ دوغه ډیسټرب شو د یو سیس په حواله سره پر ایگزامپل موږ لګیا یو ماته کال راشي او دا کال ایمرجنسي کې ریپیک کولی دزدا سم کې لکه ایکسکیوز می مراد دلته راځي سوري فار کریټینګ ډیسټربنس دا کوم ډیسټربنس ما جو کړی لپاره معذرت زائد ساتي نو دغه دوه یوز د ایکسکیوز می کوي هلو هاي په ځای باندې کدا ایکسکیوز می استعمال شون تاسو ولګ نیچرل ښکاري بل ویډیو سره سب کوي لازمي لایک بٹن خامخا وخه اور شیئرینګ کوي خپل ها فرند سره کوم چې انګلیش کې انټرست وي هغه مرګره هم په ګرامر منشن کوي کوم چې هلو هاي ډیر زیات یوز کوي